Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashraf al-anbiya wal mursaleen wa ala ahlihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Grand Ustano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Program ke da nur kalab pashan istasu pa janab ke haziru, Rabbil Alameen, khaliki kainat, zubung ustasu haziri li dal awri dal hamisha da para kabulu manzuru farmay. او دوستانو ډیرو دوستانو دعاګانې غوښتي دي ډیرو ملګرو ډیرو خويندو دعاګانو التجا کړی دا دعا وکړه رب العالمین خالق کائنات رب ذوالجلال د ټولو مشکلات ختم فرمای سمره غمونه دي دردونه دي الله تبارک وتعالى دي په خوشاله باندې بدل کی چاته صدمه رسیدلې س دوک او درد رسیدلې رب العالمین د ټولو په ژوند کې دا سه خوشاله نصیب فرمایي چې دا غمونه دا دردونه دا تکلیفات دا غوی د ژوند کې هیر کړی شي دوستانو ما یو حدیث شریف نظر لاندې تیرېدو هغې نه به آغاز وکړو نور سکرین باندې چې کم نمبر وینئ د نور کله بشان تاسو نیغ په نیغه رابطه ساتلی شي او سکرین باندې کم د واټسایپ نمبر وینئ په دې باندې تاسو مونږ سره خپل پیغامونه او سوالونه او میسیجونه شریک کولی شي نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی ان للقلوب صدا کصدا النحاس وفی روایت او کصدا الحدیث نبی پاک رؤوف الرحیم صاحب الاولاک احمد مجتبی محبوب کبریا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم فرمان علی شان دے نبی پاک فرمائی چے لک سنگا پیتلو تا او بل روایت کی راضی اس پنے تا لکا سنگ زنگ لگی گی او دا زنگ دا وجن داغی رنگ داغی صورت داغی سخت والے داغی بحیثیت والے دا ہر سخکارشی نبی پاک فرمائی دارنگی لکا سنگ اس پنے تا زنگ لگی دارنگی دا انسانانو زرونو تا ہم زنگ لگی یعنی لکا سنگ زنگین شی اس پنے زنگینی شی نو دارنګې زړونه هم زنګین شي کله اوسپنه زنګینه شي نو د هغې د زنګ په مقدار باندې هغې باندې رګمال د صفاحې د پاره وهي یا نور آلات دي جدید دغې دور کې هغه اوسپنې نه زنګ لرې کړی شي نبی پاک فرمایي لکه څنګه اوسپنې ته زنګ لګي دارنګې زړونو ته هم زنګ لګي د اوسپنې زنګ لرې کېدو د پاره خپل اسباب دي خو نبی پاک فرمایي که څوک د زړونو زنگ لرے کول غواړي چې کوم زړونو ته زنگ لګېدلی که چېرې سوچو کې دوستانو زموږ په زړونو کې څومره شدت راغلی څومره نفرت راغلی د بل په خوشحالۍ باندې څومره زموږ غصه او غم زموږ په زړونو کې موجود وي څومره جیلسي موجود وي یو بل دپاره څومره بد ارادې لرو دا زموږ د زړونو هغه سختوالی دی چې حدیث پاک کې د هغې ترجمانی په زنګ باندې شوې ده چې هر یو انسان زړه ته زنګ لګېدی شي د اوسپنې په شان دی نبی پاک فرمایي که دا زنګ څوک لرې کول غواړي دا زنګ څوک ختمول غواړي نو دله بیا څه کول پکار دي زړونو زنګونه ختم شي زړه صفا شي سوتره شي آینه شي او ځان هم در تخکاری پکې او بل هم در تخکاری نبی پاک فرمایي چې وجیلا اهل استغفار که څوک دا زنګ لرې کول غواړي نو هغه انسان له پکار دي چې استغفار ډېر وایي نو زړونه په استغفار سره او بل روایت کې د الله په ذکر سره څوک د الله ذکر کوي د څوک د الله یاد کوي او څوک استغفار او بخنه غواړي د الله پاک نه نو دا زړه زنګونه چې دا په ختمېدو باندې شي دا زړونه نرم شي دا زړونو کې صفایي راشي په زړونو کې خوشحالي راشي قرار پکې راشي سکون پکې راشي مالم وي دولتم وي کورم وي ګاډیم وي بیا هم زړه بېقراره وي وجه دا چې دغه زړه زنګ نیولی دی نو که چېرې په غریبۍ کې او په درویشۍ کې او په کرایې کور کې او په یو ټیم صحیح خوړلې او بل ټیم د بل ټیم واړه خوړلې په دې سالن باندې څوک خوشحاله وي نو هغه له پکار دي چې دا زړه قرار دا په استغفار باندې راټینګ کړي رب العالمین د موږ ستاسو زړونه او ژبې په استغفار باندې همیشه د پاره تر او تازه وساتي موږ سره په لاین باندې څوک دي السلام علیکم و رحمت الله وعلیکم السلام السلام علیکم مفتی صاحب څنګه ښه الحمدللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ خور سوک او د کم زینا ز سکینہ دا کراچی نه خبر کوما ما یو دوت پوسو لدیا
جی مفتی صاحب مونږه روزانه ستاسو درس او دا ټول بیان اورو جی او ډیر زیات دعاګانې درته کوو الله پاک روغ جوړ او خوشاله لره الله دې دل نور دې دغه سدیر ترقی درکې امين ډیره مهرباني خوره او مفتی صاحب یو پیله سوال می دار چې انسان مزدور نه کړی چې یو جواب بل جواب موس کوي او پزوانه کې هم د څه خطا را سا کړی او سب مزدور نه کړی بیا په بوډاوالی باندې هغه ډیره بیماری وتی څلور کال درې کال دوه کال نو هغه خلک وایي چې یو ورځ د بیماری وکړه ټول ګناهونه د ختم شو نو وایي چې داسې درې څلور کاله سړی بیماری وکړي دوه کاله وکړي نو هغه بس بیا بې حسابه وي کتابه جنت ته ځي په دې باندې یو څو خبرې وکړه او د علم په رڼا چې یو په عالم برزخ کې چې تا کومې خبرې کولې مونږ خو داړو څه ته اورېدلې نه وې پېله ځله هم واورېدلې نو ډېر سم چې زده کړه یو دا وي چې خلک وایي چې په ماشوموالي دې بچی مړ شي که یو بچی که دوه وي نو وایي چې دا مور او پلار به په هغې جان کې جنت ته بوځي وایه دا بې مونځه بیا اودس به هم بوځي که خالي را مونځ چې کوي هغه به بوځي دا بچیه ښه جي ښه او نور بس الله دې روغ جوړ لره او وظیفې کوو ستا او ډېر زیاتې دواګانې درته کوو ډیر مهرباني خوراکې تاسو له جواب در کوم مونږ سره په لائن باندې څوک بل دي السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی څوک او کوم زینا جی احتشام صاحب څنګه خیر دی تاسو ته خط خري دي خیر دی بد خوراکې را دواګانې جی وره دې تاسو دواګانې جی تاسو ته کېږي بس خوش قسمت یې جی مهرباني جی سوال وغواړې احتشام صاحب پر تمہارے مالدارے اور غریبے پر حوالے سر دا سوال جی کہ کیا تھا اللہ دیر مال ورکڑی اور دیر مالدار دا کرنے دا اللہ دیر محبوب بندر ایسا کہ چی قارون سر خوبیا دیر پیات مال نماوی اور دوسرے خبری چی پدیو کہ ابل دا جے کیا تھا اللہ دیر مال ورکڑی اور چاہ تا لگ اور پدی باندر اور بندر دا اللہ تعالیٰ دا نارکے ظہار کیا صرف مکتی نمال دیر کلو بیچ دا جی ڈیرا مہربانی احتشام صاحب آواز مو کٹ کٹ رات لو خصوم رجے پوشم داغی جواب بدر کم درلا دوستانو ما چکم روایت سر نرا شروع کرو زړونا زنګین دی حقیقت دا دی او څوک د نه وایي چې ګوندې ما والب نه وي او د بل والب زنګین وي زه ډیر لکه نکمل یم او خدا ترس یم او دا بل چې دا لګ ظالم دی جابر دی زړونه سخت دی نه نه دا موازنه مونږ نه شو کولای او دا فیصله مونږ کلم نه شو کولای چې زه یم او بل نه دی یا زه نه یم او بل زړه زنګین دی نو دې وجنه دوستانو که چېرې انسان خپل زړه ته وګوري چې دا هغه خدا ترسی څومره ده او په بل باندې شفقت څومره دی او په بل باندې ظلم زیاتې او د بل ناهر څومره دی انسان د بیا خپل اندازه لګي چې زما زړه به څومره زنګین شوی وي بهرحال نبی پاک فرمایي چې زړونه زنګجن شي او زنګی شي اور داغ د پارہ زنگ لرے کے دو د پارہ استغفار ویل پکا سر زہر کلا د استغفار په حوالے سره یو نیم روایت عمد دے د پارہ ذکر کوم چې زمونږ استاد پجوند کې د استغفار ویر دراشی زمونږ زړونه زمونږ جبه په استغفار باندې کم از کم جاری وی ډیره وظیفه مونږه کوو د خپل مقاصد د پارہ خو استغفار او ذکر الله کلمۃ طیب اور دارنگ نور چکم اوراد دی داغ فضائل پد نیت باند بیانوم چی آغا امنگ پجوند کے راشی امنگ اللہ راضی شی امنگ گناہن معافشی اور ڈیر ستونز چکم منگ دا ڈیر و وظیفو پر زور باند سمول غواڑو اور ستونز ختم دل غواڑو نو دا سے ہم ممکن وی چ انسان س گناہ د وجہ نہ گرفت کی وی استغفار وائی گناہ معافشی خود بخود بغیر د وظیفے نہ آکار تر سرش بہرحال خبر ہے تر مزیدم کو مصر پلان باندھی سوک دی السلام علیکم مفتی صاحب السلام علیکم
السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. سو کم زینا مزمل خان نوخار نا جی. مزمل صاحب سنگ خیر دے؟ اللہ فضل دے تا سخائی جی. الحمدللہ جی. اور نے سوال خوش دا سے دے جی. جمعہ پر دو رکعت فرض شی دا غیر نرستو بیا سر رکعت سنتی بیا دو رکعت سنتی جی. اکثر خلق خوشی فرض کی سنت پری دے جمعہ نوزی جی. بعض کسان صرف دس لو رکعت ہو کہ وہ چیز باقی دو رکعت سنت چکم دی دا غیر موقع دی جی. دے بارہ کجی لگا وضاحت ہو کے جی. دویم سوال دار جی توبت النصوحا جی تعریف سے دے جی. او استغفار کول خو دا یو قسم دا اللہ پاک سره وعده ده چې یار ما دا غلطی گناہ وکړه نو زب بیا آئندہ پر نه کوم جی. نو یو کس چې هغه یو گناہ کی توبه وباسي بیا گناہ کی بیا توبه وباسي دا سه نو یار دا اللہ پاک سره وعده خلاف په زمره کې خونه راځي جی. او دریم سوال جی دا دی چې یو کس مازه تولاړي مازه کې هغه تیات شي یا د مازه نه رسو هغه تیات شي چې زما دا کپڑے خو پلیته وي جی. نو دی بیا مازه سره څه چل کیږي چې مانځه کې ورته پته لري که مانځه نه بعد دوه صورتو کې چې مانځه کې ورته یاد شي نو سبا کوي یا مانځه نو سو ورته یاد شي نو سبا کوي او سومره پلیتی وي س مطلب صدار وته شي وي ګره جی. او پلیتی داري وته چرته شي وي یا ټوټلی پلیتی جی. تاو جی ټیک شو. زه تاسو له جواب درکو جی ډیره مهرباني. موږ سره په لائن باندې څوک بل هم دي؟ څوک دي؟ السلام علیکم. هلو السلام علیکم. خجی شکیلی خور د سوال نه به آغاز کوو. مینس مینس کې به میسج تم راځو او ستاسو میسجونه هم ما ته موصول کیږي لګیا دي ما سره موجود دي هغې سره به هم خبرې اترې کوو. خو شکیلی خور یو خبره دا وکړه چې یو کس دی هغه په ځوانۍ کې صرف جمعې جمعې منځونه کړي وي اور یعنی جمعه ګل وي اور نور منځونه نه کوي بیا بوډا شي اور بیا منځونه هم ادایګۍ کې کمزوري شي او ګناهونو باندې بیماریان معاف کیږي نو آیا دا بیماریان به معاف کیږي دا ګناهونه به په بیمارو سره معاف کیږي که نه معاف کیږي؟ یعنی لازمه خبره ده حدیث پاک نه ثابته ده ډیرو احادیثو نه چې بیمارو سره د انسان ګناهونه معاف کیږي. یاد ساتے یو حقوق اللہ دی یو حقوق العباد دی یو هغه حقونه دی چې کوم د بندگانو والا مونږ خوړلی وي نو د هغې ګناهونو کفاره عمده ده توبه عمده ده چې د هغه بندگانو د حقونو ادایګي وشي او یا قیامت پر ورځ باندې به د دغه انسان ثوابونه که مړ شي او په دنیا کې چا حق ادا نه کړو نو دې ثوابونه به قیامت کې هغه چا له ورځي چې کوم حق په د چا والله به پاتې وو. خو کچر حقوق اللہ سره لکه مون سره تعلق ساتي نو دا د الله پاک مرضی ده بیا د رب العالمین مرضی ده چې هغه بنده معاف کوي او کنه معاف کوي. کېدای شي چې ډیر د بالغوالي نه واخله تر بوډاتوب پورې پنځه پنځه وخته منځونه هر څه برابري خو الله پاک په یو سیس کې رانیسي نو هم د الله پاک مرضی ده او که داسې چې د الله پاک منځونه قضا شي او الله پاک معاف کوي په دغې بیمارو د وجې نه ګناهونه معاف کوي نو داسې الله پاک کولی شي. خو لیکن دا خبره هم یاد ساتي چې د دغې کم منځونه وغیرہ قضا شوي دي اسلام د دې د امید د بخلو سره سره امید د بخنې سره سره مونږ ته اسلام دا طریقه هم ښودلې ده چې دغې بابا له دغې لالا له پکار دی چې خپلو بچو ته دا وصیت وکړي اوس په ژوند باندې چې ما مالی میراث کې ما نه دومره دومره منځونه قضا شوي دي ما مالی میراث کې دا زما هغه وکړي فدیه ولا ورکې ده کفاره ولا ورکې زما د منځونو والا یا په ژوند کې دی اوس ادایګي نشي کولی اوس څومره پوری کیږي ترینه وشي ادایګي نشي کولی په ژوند کې د داغې کفاره ورکی خو کچرې ادایګي بالکل نشي کولی په داسې بیمارۍ او رنځوریا کې پروت وي خو او کچر بیا وفات شي وصیت به کوي چې د ما د مال نه پیسې فدیه بیا ورکوي. په دې صورت کې دا ظاهري اسباب دي چې دا انسان باندې لازم دي او پکار دی چې داسې او کې نور بخنه دا دې باندې بخلی شي نشي بخلی نو بخون کې ذات صرف الله پاک دی او د بخلو پته او د بخلو علم دا رب العالمین سره دی. نور امید ایمان وای دی ته چې انسان به الله نه یرم ساتي او د الله پاک نه به د بخنې امید هم ساتي.
السلام علیکم. وعلیکم سلام مفتی صاحب. جی سو کا حکم زینا ز د فهد مور خبره کوم د پی خبرنا د چا مور د فهد مور فهد جی فهد جی جی مفتی صاحب ز ډیر نن خوشاله يم د تا کال ډیر زیات ډیر وخت نه مو ملو او خو نه ملو د کنه جی او ز نن ډیر خوشاله یو شکر الحمدلله الحمدلله چې تا سره د خبره الله پاک مون ته مکار کړه مهربانی مورې جی الله پاک ته خوشاله را الله دې کامیاب کړه ما د بچو سره امين ثم امين سوال بغواړي مورې دا څه یو د مسالې تاسو ته نه کوم مفتي صاحب ولله تفصیل سره ما ته جواب راکې جی جی چې دا څه یو مسالې دا چې زمالې ور و دغه د مونږ نمزه کولی کلا کنه په خپل نامه کړه لکه پښا مرځي په سلا باندې چپ نوم باندې کړه لیور لیور می لیور می مشر لیور می و جی نو هغه مونږ به ته چې راته ولي کده وی چې ها ها لیکم ولي کا لیکم بیا خو لک پکې ټیم تیر شو هغه په دې ماس کې سعودي کې واغه وفات شو سعودي کې ها جی سعودي کې وفات شو سعودي را کې هغه جنازه راغله او دلته دفن شو بچو په غزمکه خو بچو ته لاړه کنه جی نو هغه لور می چاندار اغله هغه بچو می وویل چې دا تاسو ما لکه ما خاون ته وویل چې دا چاچا لکه ته ما ته امانت کېده کنه چې زمانه ونه لګي ورونه لګ دغه وکنه مشر بچي وویل جی نو هغه مو ورته کې خدا بیا مشورې باندې مو ورته دوا پلاتونه په واخستل زم ما خاون ورته ویل چې یار بیٹا دا در ناسم ځای کیږي او تاسو سب پلاتونه په والما جی اغه ورته چې صحیح دراتواله بیا په منځ کې لږ زمونږ د رښتې ولا سم ملس په زمانه لور غوښته او بیا مونږ غزوې برابر نه و زمونږ پتا به نه ور نه کړه کنه ها جی نو اغه مونږ سره 4 لک 80000 روپۍ د اغه پاتې شوې لکه هغه چاندې کې نور ما ورته دی تا ور ور سوالې د خیره جی 4 لک 80000 روپۍ مونږ سره پاتې شوې غزمکه چې دا اغه زمونږ د دې سره ور وکنه لیور بچو په سلاړه خاجی اوس چې دې اوس هغه زمونږ رښتې ولا خبره سره ما لور ور نه کړه هغه مې بل ځای کې ودا کړه هغه به الله خو خو وی الله فیصلې کوي دا خو د قسمتونو خبرې دي جی نو اوس هغه زمکه باندې ناسي نه درکې او اوس هغه زمکه مونږ ته نه راکوي هغه پیسې چې مونږ سره 4 لک 80000 روپۍ وي هغه مونږ ورپسې دوه پیرې ویر دي کور ته مو ویر دي جی دا مونږ نه والی مونږ ورته چې یاره د مرګ سپاته نه لګي زما یو بچی دی نو هغه به بیا کېدی شي د پلار بیا قرض نه پرې کوي کنه جی نو دوی وی چې دا به زه تاسو سره د وی دی هغه اسراو چې مونږ ته به لور راکوي خو مونږ لور ور نه کړه نو اوس ازمکه زمونږ پینځه کارناله زمونږ ځمکه سره ده کنه د دې په نامه ده خاجي نو اوس څه جواب درکم وظیفه درکم اوس ته ماته مفتی صاحب داسې جواب راکړه چې هغه د دې 4 لک 80000 روپۍ مونږ سره دي هغه زمونږ په استعمال کې خ دي کنه جی لکه مونږ استعمالو مونږ گاډه بچو د پاره مونږ گاډه اخست دی هغه کې مونږ استعمالو جی نو مونږ ورته هغه هر وخت تیار یې خې دي زما سړی وته چې ما تخپل امانت راکاو تا ته خپل امانت درکو او بالکل جی حق خبره ده اوس ما ته دا سره راکا سوال جواب راکا زه ډیر د الله نه یارې غم ډیر یارې غم د الله نه بار بار دا خاص سوال کوم چې الله ته په دې پیسو باندې ونی مانی سي چې دا زمونږ په استعمال کې دي زما کا زمونږ ور سره دا لکه مونږ ور نه خړون نه دي ورکاو یو یو روپۍ ټیک شو پوه شو خورې بس تاسو مقصد باندې پوه شو او زه تاسو له جواب هم درکوم یو وظیفه هم درکوم درلا مونږ سره په لائن باندې سوق بل سوق دي السلام علیکم وعلیکم السلام جی مفتی سے پسند ہے شکر دے خور سو کم زینا سو کو شانگلی نا آواز مو کٹ کٹ راضی خورے نیتر سے بتانے پدی وجہ سنگا جی میں پدی نیتر سے مسئلے نہ پدی وجہ جی جی ہاں یو تر سوال کو کنا جی پروڈیوسر صاحب تاسو سره خبره وکړي جی ښه جی دویم نمبر پوښتنه دا وکړه شکیلی خور چې یو کس ماشوم یا ماشومه وفات شي او دا هغه یعنی بیا به مور او پلار به سره جنت لزی دا حدیث نه ثابته دا مور او پلار بوزي ماشومان چې کوم وفات شي
یا ناتمام وفات شي نو مور در جنت ته بوزي د هغه شفاعت کی الله پاک قبلې په خپل رحم او کرم سره خو مور بلار منځ گزاره بوزیو کنه چا منظور نه کړیم لکه څنګه ما مخ کې وضاحت کو چې د الله پاک د بخنه او د رب العالمین خالق کائنات د بخشش چې کومه پروانه چاته ملاویږي دا د الله پاک په اختیار کې ده نور باقی د مور او پلار په کوم سفارش ته په حدیث کې شریف کې دانی راغلی چې چا منځونه کړی دی هغه به مور او پلار بوزي هغه مور او پلار به شفاعت بکیږي او چا چې منځونه نوي کړی دا حواله بنه کی دا په حدیث پاک نشته عمومي توګه باندې او لازم خبره ده چې انسان ګناګاری نو دا هغه به شفاعت کیږي چې خپل جنت لنه زینو بچی په شفاعت باندې د ماشوم په شفاعت باندې جنت تلاړ شي او چې خپل باندې نکمل وي خپل باندې الله پاک په فضل باندې د جنت مستحق جوړ شي نو خو آلریډي جوړیږي پته دا لګي چې ګناګار انسان بارہ کے دا معشومان دا مور و پلار شفاعت بکی پاتے شو دا مونگا چکم عقلی کم معیار دے او پیمانہ دا او کم تلا دا چې دا بخل کیږي او دا نه او دا به مانم نه بخل کیږي دا زمونږ عقلی پیمانه او دا بخنه پیمانه زمونږ د عقل والا دا پادش د رب العالمین خالق کائنات چې کما د بخلو والا پیمانه دا هغه د الله پاک د شان سره چې کوم مناسب دا دومره د بخل پیمانه دا السلام علیکم خج احتشام الحق صاحب وای چې आवाज دا غوی عالم کټ کې دو چې یو کس ته هغه سره مال نشتا او بل کس سره مال شتا نو آیا دا د الله پاک د خوخه او د ناخوخه د الله پاک د محبوب جوړې دو او د نه جوړې دو معیار مال او دولت ته کلم داسې نه ده داسې کلم نه ده چې یو انسان د هغه سره مال او دولت نشتا نو دا د الله پاک ته ګران دی الله پاک ته خوښ دی یا یو انسان د هغه سره مال او دولت شته او انسان دا سو جوړ کی چې د الله پاک ته ګران دی ځکه مالم دی دولت هم دی کورم دی هر څه برابر دی یا ساته چې کوم معیار د الله پاک د محبوب والی دی د الله پاک د خوښ دی الله پاک ته چې سو ګران وي دا هغه معیار مال او دولت نه دی شاید چې ډیر کبیر امیر خلق الله پاک ته حد درجه ناخوخه خلق وی لکه انگریزان شول او کافران شول چې الله پاک په غوی باندې لعنت ویلې غضب په دوی باندې دی څومره امیر کبیر خلق دی پکې یا مسلمانانو کې ډیر امیر کبیر خلق شته دی شاید چې الله پاک ته ناخوخ وی ډیر داسې مالدار شته دی چې الله پاک ته بخوخ وی حجونه بکې عمره بکې زکاتونه ورکې خیر خګړې بکې داسې ډیر هم شته چې غریبانان به وی الله پاک ته بخوخ خلق وی او ډیر غریبانان داسې چې الله پاک په قهر راوري غرض دا چې معیار د الله د خوخی د الله د مینې معیار مال او دولت نه دی بلکې انما اکرمکم عند الله اتقاکم بشک د الله پاک په جناب کې عزت دار او معزز الله ته خوخ خلق هغه څوک دی چې څوک پرهیزګار دی پرهیزګاری دا د الله د مینې معیار دی بچ چا کې پرهیزګاری وي که امیر دی او که غریب دی هغه الله پاک ته خوخ دی د مې طرف ته ځو د مینه بعد دوباره راځو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ مصعب الخان صاحب یو خبر کئی چې د جمع د منز نه بعد سوک سنتم نه کئی سوک سلور کئی او سوک شپک کئی د دې س مسله ده مصعب الخان صاحب اصل کې تاسو خبره چې دا بالکل بنیادی خبره ده په دې باندې بلګ وضاحت کو تاسو سوال په جواب باندې یو کال طرف ته زونو بیا تاسو سره خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام جی مفتی صاحب تاسو ښه شکر الحمدلله جی سو کم زینا نماز مور خبرې کوم د څنګه نه جی زمونږ دا یو سوال لیکنا جی از سورې یاسین مې د ورځې څنګه لستری جی او ما ته وی چې ته ولا که هر مانځ په درې درې تیری وی چا درته ویلی جی لکه کاک مفتی صاحب د کراچۍ نه راته وی ما ته وی ډیر به وی یا ته پیری به لستری څنګه ما ډیر نه سمې درې پیری ویم کنه ها جی نو زه سم چې هغه ماخه مانځه په ټیم نه یا انسان کور کې خلک اوسګار نه ټیم ملاونه شنه مې دا یو ځای مانځه ټول ویلې شم کنه څه د پاره څه مقصد د پاره لکه دا چې یو سوریاسین په کوم لکه خلک علاج کوم نو خدای په خلک کوي دا
السلام علیکم یا ولا صدقكم سورۃ یاسین پخای ته وظیفه پخای جی 41 سورۃ پخوم کنه لکه شپک سوا او 15 تیری راځي ها جی ایو بل زمون دا سوال نه جی زمون کو څنګه کی پسواد کی زمون زی دی جی اغه زما فلار په لکه بوډا شو زما دا فلار هم زما نکا ته کیم بوډا شو زما نکا فلار ته هم بوډا شو اغه زما وروسته راته چی یو زیارت تل یو استخاره دی جی نور کسان ته راته چی دی وته دا زمون دی جی او اسی کیسونه را سره کینا کیسونه را نسته سی و چلی ځان وګټي په خپل وکیلان دی لکه ها جی جو موږ دې ځات خپو یو په دې خبر اوس موږ ته وای چې دا سه تاسو زمون په بیا واخلې لکه تاسو موږ انتقال در کو پته نشي چې پراډ را سره کې څه او ما پلار تم خپل دې ځات جاری وي زمان ویني پیښ زمان پر پوتا ختم شي زه په دې سي ختم شم جی او تمه باندې دې اپ څنګه راخرتي جی او تا سره ثبوت نشته لیکل میکل چې تاسو یې غواړئ بس لکه دا وی پلار لکه لکه نکونه نه پیناس مخ نه کنه خاجي نو چې تا دغه په دې په پار په څنګه ورته دا ستاپ چې دی خاجي ها ها ټیک دا ما ماز مورې تاسو ته جواب در کوم تاسو موږ سره اوسه مزمل سه خبره اصل کې دادا چې سنت کول او نه کول دا خو یو ځان لا تفصیلی موضوع ده سنت چې شول سنت او بیا صورت مؤکد شي نو دا غي همیشه همیشه قضایی چې دا دا مکروه تحریمی دی او د دې بیا همیشه همیشه د پاره انسان حرمت طرف ته اوړي بهرحال یو ځان لا موضوع ده خو لیکن زه به دومره وایم چې د جمعې مونځ نه بعد څلور رکعت سنت مؤکد څلور رکعت هم سنت مؤکد دی او د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د روایت مطابق د دو رکعتم سنت مؤکد دی لکه څنګه توحوی شریف کې تفصیلی بحث موجود دی نو لہذا سلور وړ رکعت شپږ وړ رکعت د سنت مؤکد دی او شپږ رکعت کول پکار دی سلور نه او نور کول او نه کول بیا خو انسان د خپل مرزه کې راضی مرزه کې مقصد دا چې خپل اختیار دی چې د فرض مونز کوي او کنه کوي او کویتر واجب سو کوي کنه کوي عام د انسان یو خپل اختیار دی فرض مون سوک نه کوي نو فرض قضا کې دل دی او چې سوک سنت نه کوي نو سنت مؤکد قضا کې دل دی نو بهرحال کولو نه کولو عمل د هر چا جدا جدا خو بهرحال د جمعې مونز نه بعد سلو رکعتا ځان لدی او دو رکعتا ځان لدی پاتش استغفار وایلو نه بعد بعد بار بار گناہ کول د الله پاک د وعده خلاف ورزی خو بنه اصل کی مزمه سو یو استغفار د یو توبه ده استغفار د گناهونو د بخنه دعا غختل توبه دادا چې زو بیا نکو ملک څنګه تاسو بل پختنه داو کچې توبه النصوحه ستوري ست تعریف دی وایم دی ته علما صوفی کرام فرمایي چې توبه النصوحه دادا چې پاره کې شپږ شرایط موجود دي لکه څنګه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د دې قول راوی دی بهرحال درې بنیادی سونه چې دا درې بیا نور د دغه درې سره تړلې شوې دي چې انسان له پکار دی چې کلم د ګنانه توبه او باسي توبه النصوحه دادا چې تیر شوی ګناه باندې انسان په پیمانه وي آینده زمانہ کې د نه کولو کلکه اراده وي او فی الحال چې کوم د ګناه کړی دا په بدې باندې انسان د ژړه یا کیفیت ژړه په ځان باندې راولي نو دا درې سيزونه په کومه توبه کې موجود وي نو دا توبه النصوحه دا کامله توبه ده نو یو توبه ده چې الله پاک سره یو وعده کولی زب نه کومه او بیا کچره استغفار نو استغفار بخنه غوښتل دي او کچره انسان نه توبه توبه اوم باسي د ګناه نه بیا ترې نه توبه وشي نو د الله پاک سره د وعده خلاف ورزي داسې نه راځي لکه حدیث پاک کې راځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو انسان د ګناه وکا توبه وستاو بیا ګناه وکا بیا توبه وستا بیا ګناه وکړه بیا توبه وستا نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې یو انسان دی او اویا زل زل 70 مرتبه یو انسان ګناه وکړه او بیا 70 بار توبه وستا او بیا ګناه کوي او توبه وباسي نبی پاک فرمایي 70 بار هم څوک ګناه وکي توبه او باسی دا گناہ با اللہ تبار و تعالی قبل ای علماء محدثین فرمائی چی دا 70 نا مطلب دانا چی 71 بار چا گناہ اکڑا بیا بے توبہ نا قبلی گی دا 70 بار یعنی دا کسرت تا پارا نبی علیہ السلام اشارہ فرمائی لینی یعنی چی سوک دیر گناہو ناو کی بار بار گنام کئی بار بار کلک توبہ مو باسی بار بار گنام کئی بار بار کلک توبہ مو باسی رب العالمین میں پہ ہزار ہا
توبی چې دی رب العالمین قبلون کې ذات زکه چې رب العالمین تواب ذات او شکور ذات دی. بہرحال پاتې شو د مونږ کې چاله وریاد شو چې بل سوال جواب مونږ کې چاله وریاد شو چې ما جامع پلیت دی او یا ورستو ورته وریاد شو چې ما جامع پلیت دی. جامو پاکوالی لکه څنګه مانځه کې بعض شرایط دي او بعضې پکې ارکان دي. د شرایطو نه یو دا دی چې کپڑے به پاک وي، بدن به پاک وي او دارنګې ځمکه به پاک وي چې کوم ځای باندې انسان لمونځ کوي. نو اوس که یو نو دا شرایط مقصد دا چې دا فرض دي، فرض چې فرض مطلب دا چې موجود وي یو عمل کیږي چې دا فرض کې یو فرض هم لري شي او یو فرض هم نه وي نو دا عبادت الله پاک په جناب کې قبول نه دی. نو چې یو انسان کپڑے پلیتی دي په مانځه کې ورته وریاد شول نو د دې داسې مثال دی لکه یو کس ته په مانځه کې ورته وریاد چې ما اودس نشته نو دا مونځ به نه کیږي که نه واپس به ځي او اودس به کوي بیا مونځ باندې ودرېږي. همدغه شان دی یو کس ته هغه په مانځه کې وریاد چې د ما کپڑے پلیتې وي او پلیتوالی هم دومره مقدار باندې و چې په هغې کې مونځ نه کیږي دی به ځي بس مونځ خود به خود مات شو فرض نشته. لهذا ځي بیا هغه ځای به وینځي یا به جامې بدلوي کپڑے به بدلوي او هغه ځای به ووینځي یا به کپڑے بدللي کې راشي مونځ به وکړي. او که چېرې مونځ نه بعد ورته وریاد شول او د مونځ ټایم واپس به ځي کپڑے به دوباره وینځي یا به کپڑے بدل کړي دوباره به مونځ وکړي چې وریاد شو که بیا مانځه نه بعد بل مونځ کې وریاد شول د هغې مونځ به قضا راوګرځي. خو بهرحال که چېرې داسې و چې بیا بالکل چاله وریاد نه شول نو عفو نسیان چې د عفو دی هیره هم عفو ده او نسیه خطا هم عفو ده. یعنی چانه یو څیز هیر شو نو اوس چانه هیر دي چې ما کپڑے پلیتی وي او کړی دی او بس هیر شو الله پاک په هغې باندې گرفت نه کوي. بهرحال چې کپڑے پلیتی وي که مونځ کې وریاد شوي که وروستو وریاد شو که مونځ تیر شو وریاد شوي د دې به بیا وروستو باقی د مونځ قضا به راګرځي او بیا به یا خپل وخت کې به خپل مونځ دوباره ادا کوي ځکه چې دا فرض دی. فهد مور پیښور نه وایي چې لیور مده هغه ځمکه په نامه کړه او بیا وفات شو لوی تفصیل بیان کړو. فهد مور خبر اصل کې داده جی چې د ستاسو دا هغوی چې کوم حق د ستاسو په لاس کې 480,000 روپۍ تاسو لا تاسو باندې هغوی حق دی دا ادایګي ستاسو باندې لازمه ده. خو بهرحال هغوی باندې هم لازمه ده چې څوک کله ځمکه لاندې شوې ده دا هغوی باندې هم دا فرض دی چې تاسو لا خپل حق پکې درکړي. خو بهرحال لازمه خبره ده ځمکو په دې پیسو باندې لانجې کونجې ډېرې زیاتې وي یو آسانه غوندې وظیفه در کومه ځان سره یې نوټ کړي. السلام علیکم. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. جی سو کم زینا دا مفتی صاحب دا کراچی نه خبرې کوم عبدالرحمن خان. جی عبدالرحمن صاحب څنګه یې؟ استاد دواګانی دې ستاره پروګرام خو مونږ ډېر په شوق سره ګورو د سهار خو بالکل په پابندۍ سره ډېر مې رواني. جی جی قسمت خبره دا کال پس لگا لمبر مې لاو شو نو خا جی خا او دا مفتی صاحب زما یو لور ده د هغې وړه لور مې ده د هغې نه شیمان هم دی. جی نو څوک وایي لکه وایي د دې نوم وایي مانه نشته دی. جی نو ما یاره بس هغه مونږ کرایانې کوو خو په دې لمبر باندې ډېر زیات رشي چې لمبر نه میلاویږي. جی نو ما چې د دې دغه شته یو که نه دا خلک هسې وایي که نه زموږ په زړه کې شک پیدا کړي. جی څومره عمر ده ماشومه؟ او ماشاءالله اوس خو پس لکه میډیکل کې لکه پہله سمستر دولسمې کړه. ښه جی ښه ښه ٹھیک ہے ان شاء اللہ زه جواب در کوم تاسو مونږ سره اوسې جی ٹھیک تا. اخ ښه جی مونږ سره په لائن باندې بل څوک دی. السلام علیکم. السلام علیکم مفتی صاحب. پرویز صاحب څنګه خیر دی؟ الله فضل تاسو دعا ده اسه نن اتفاق دی پرویز صاحب چې کم کالر دی چې هغه باقاعده بنیادی پوښتنې کوي احتشام صاحب مزمل صاحب او پرویز صاحب نن درې واړه په دې پروګرام کې درې واړو کالم میلاو شو. جی ما هم دغه سوچ کوو چې ما نه مخکې هغې هم میلاو شوي وو. جی جی یو خو تاسو یو پروګرام کې دا ویلي وو چې سوال هم کړی وو د ناظرین نه چې زه نه پوهېږم چې د اپوزیشن والا پغلطه دي او که حکومت والا پغلطه. او جی بالکل ما کړی وو. او د هغې ما تاسو پرسن دغه باندې چې زما په ذهن کې سره راتله هغې جواب مې در کړی وو. جی هغې باندې تاسو بیا څه کمنټس وغیره نه دي کړي او ما کتلی وو. ها ها
یو خدا خبر ادا جی باندې لگ خبر او کے جی ابل نام کول چے سنگ چے پ د سفر والا موز یو سہولت اللہ ور کڑے دے جی دغه شانتی د مسی هم سہولت اللہ ور کڑے دے جی تم ته ما تپوس دادی چے مسا چے فرض کے او کے پ جرابو باندے جی نو غسمر وقت پارا یہ سرور 24 گھنٹے دپارا قسم رہی یوا جی دمدا چے کفرش کا کور کے گرمی وبومی سہولتومی جی خدا جرابے چولے بیام مس کول کولے شی کنا جراب جرابون استا کمی جرابے جامو نارمل پخ پوکو ڈیلی دغم او د اون والا جرابے ہم دوالا خجی تذیم لگ وضاحت اور اوکے جی او بلسوا میں دادے چے پا دا سورتونو پا موز کے چے سورتونو بندہ ہوئی نو آغا مخ کی رسطو نشکو لے لیکن رسطو نشکو لے مخ پا مخ کی باندے بازے سنگا پوئی نشو ماں سنگا لیکن فرض کتو اوہ پا موز کے کل ہو اللہ واحد جی پا رومانی رکات کی ہوئے جی نو پا دویم رکات کے تا تب بچے دا نشو لے آو جی کل عوضو بی رب الفلق یا ناس باوے جی نو دا ما سوال دا دے چے کفرس کا دو غیف فرضی او پاگی کی پیو کی تا ام ترتیب باندے ہوئے تبت یدا کل ہو اللہ واحد جی یا بل چکم دے فرض تکے جی اگے کے کفرس کا تا پشا باندے سورتن ہوئے نو دا کولشے کنشے کولے یعنی مکتب دا چې قل هو آئے و بیا تب بتی ادا ہوا ہے انا ٹھیک شو ٹھیک دا پرویز صاحب ڈیرہ مہربانی جواب نہ در کوم در لگ انتظار ہو کہ منہ سر پر لائن باندھے بل کالر دے سوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب حمد اللہ خبر کم شبقہ در سوک حمد اللہ خبر کم در شبقہ در جی حمد اللہ صاحب خی خیریت جی سنگ مفتی صاحب تاسو خی شکر دے ماشاءاللہ مفتی صاحب تاسو پرګرام جی موږ په شو ګورو ماشاءاللہ دې خسته پرګرام تاسو مهرباني جی مننه کو جی ډیر معلومات او ډیر سستاسو نه زده کړم وکړه جی مننه او مفتی صاحب زم یو سوال نکاو یو تاسو نکاو دا نه جی لګ داو تیر ته پیدا کی جی لکه مفتی صاحب لکه مرکو لکه د هر انسان د پاره شته کنه جی جی لکه مرکو جی حق کړ پیغمبران دي کولیا جی ټول جی دنیا نه لکه پردا کړی دا جی نو مقصد دا کی دا حضرت حضر علیہ السلام مفید چی دا انسان دی یا فرختہ دا یا پیری دی یا پیغمبر دی جی دا حضرت حضر علیہ السلام بارک را تلکو ہے چی دا سوک دی خجی جی سر ٹیک شو جی زتا سلا جواب دا رکم اتا سو مونسر اسے خجی مونسر اپا لائن باندے بل سوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام مفید صاحب ابو بکر خبری کم دمانیار نا جی ابو بکر دا مالیار مردان سوات مانیار خا مالیار خا جی خا او جی مفتی صاحب دا تپوس مکو چی دا بی پوریو پیج چی دے کنا جی دا ایسی چی پی خلق گٹی جی دیکی چی یو نیم سل روپے وا چی یو ڈالر روپے چی جوڑی گی جی او چی راو باسی دیو ہم یو نیم سل بعد یو ڈالر بتے ہو باسی جی نمائی پا دیکی چی سلور نیم لک روپے پرتی دمیاشتی جی دمیاشتی بتا سل دیر ہزار روپے راضی یا سلوے ہزار روپے راضی جی او فکس ریٹ ہی نہیں چلکا دس لب ارس کے دور گٹا راضی ارس کے دور راضی جی او نن لگ رہا سبا بڈیر راضی یا بیخی لگ راضی نو دا سود کے راضی او کا سنگ راضی ٹھیک شو جی جدا سلا جواب در کوم ٹھیک تا صحیح شو جی ابو بکر ڈیرہ مہربانی تاسو مون سر اوسے جواب نہ ٹھولو ورکو نمبر پر نمبر باندھی چی مونگا رازو فہد مور لا وظیفہ ورکو وظیفہ کوئی صورت حدید وظیفہ کوئی روزانہ درے زلے یا پنجہ زلے وائے صورت حدید ان شاء اللہ عزیز اللہ پاک بستاسو دا مسائلوں کے نرمی راولی تاسو پی اجازہ باندھ بھائی اور دمے طرف تلاش ہو دمے نہ بعد دوبارہ رازو چرتا مزے
السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ ماز مور شانگلینا وائی صورت یاسین ز ہرمنز پس درے ذل وائم نو پنزل ذل شو کا ماخامنز پس ٹیم نوی بل ٹیم ماندی وائم دا چکم عالم نا یا کم مفتی صیب نا تا دغی وظیفے او دغی اجازے او دغی صورت یاسین د پخول و چیلا راغست دا کوشش ہو کا چداغی سر تاسو رابطہ و ساتے ځکه چې چا نه اجازه واخلي په کمی طریقې باندې نو هغه بیا په هغې باندې ښه خبر وي. خو ما خپل خیال دا چې زنانه ولا دا صورت یاسین او داسې زونه پخول نه دي په کار هغې دپاره ډېر زیاتې پابندیانې دي ډېر زیات شرایط دي او د دغې سیزونو کې نه دي غورځېدل په کار ډېر سیزونه الله رضا دپاره کول په کار دي نو دا به ډېره زیاته بهتره وي. نور پاتې شو تاسو یو عمل شروع کړی هلته رابطه وکړئ او که چېرې رابطه نه کیږي نو کما طرف نه وي نو هر ټیم تاسو ویلی شي څه خبره پکې نشته دی. صورت یاسین دی هر وخت الله اوري هر وخت الله پاک قبلی اور سره ور سره دا پوښتنه کوي چې ځمکه باندې قبضه کړی دا څه کسانو نو د هغې دپاره هم لکه څنګه ما مخکې صورت حدید وظیفه ما ولا ورکا نو دا وظیفه تاسو هم کوئ. صورت حدید روزانه درې ځلې یا روزانه پنځه ځلې تاسو وای پاد شو شیما نوم نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک رضائی خور وا حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا لور وا او د نبی علیہ السلام مبارک معشوم توب کے ډیر زنګولے دے په زنګو کې نبی علیہ السلام مبارک سره ډیر لوبې کړي بیا چې غټه شو بیا ورستو نبی علیہ السلام دا غی لور مبارک کې ډیر زیات احترام عزت کو بیا ورستو تاریخ نه ثابت چې مسلمانه هم شو نو شیمه نوم کې خودلو کې هیڅ قسمت نه ګناشته نه خبر شته بالکل صحیح ده. پرویز یو خو اپوزیشن حکومت بارک ما یو سوال کړو نو هغې طرف ته بنځو په دغې اپوزیشن او په دغې سیاستدانانو باندې به خپل وخت نه ضایع کوو خو به هر حال کلکم مسئولون رعیته کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیته څوک مشر دی کشرانو باره کې به ترېنه پوښتنه کیږي که اپوزیشن والا دی او که مشران دی او که هر څوک دی هغوی نه به د مونږ باره کې پوښتنه کیږي زمونږ د جان د مال د عزت د هر یو څیز پوښتنه به کیږي. جرابو باندې مسا دا کمې جرابې چې که مونږ اوس معروف دي نو په دې باندې هغه مسا نه ده جایز ځکه چې مسې دپاره چې کوم شرایط دي په هغه کې یو شرط دا دی چې هغه به اوبه نه جذب کوي نو که واړی واله دي اون واله دي او که دا نورې دي نو په دې کې اوبه جذب کیږي لاندې خپلندېږي لحاظه په دې جرابو باندې مسه بالکل جایز نه ده. نور باقی کسر څوک په لیدر واله موزې چا جوړې کړي په هغې باندې انسان کور کې مسه کولی شي اگر چې ګرمي اوبه دي وغیره چې څوک په کور باندې نو یو ورځ یو شپه هغه کولی شي مسه په کولی شي که څوک په سفر باندې ځي او چا موزې اچولي وي نو په موضوع باندې په سفر کې درې ورځې او درې شپې چې هغې دپاره هم یو ځان له تفصیل دی. خو بهرحال جرابو باندې مسه نشته او په موضوع باندې مسه شته کور کې یو ورځ یو شپه او په سفر کې درې ورځې او درې شپې. صورتونو چې کوم ترتیب دی دا سنت دی د هغې خلاف مکروه دی یعنی ترتیب طریقه دا ده چې اخیری لس صورتونه دي مثلا چې ټول په پوه شي اول علم تر کیف فعل ربکه بیا اصحاب الفیل راځي دویم پسې لله فی قریش راځي بیا پسې ارأیت الذی راځي او بیا پسې ان اعطینا راځي نو دا صورت چې کوم څنګه ترتیب باندې قرآن مجید کې موجود دي په همدغې ترتیب باندې ویل په رکاتونو کې یعنی اول په اول رکات کې ورپسې په دویم رکات کې ورپسې په دریم رکات کې په سنتو کې یا په نفلو کې نو په دغې ترتیب باندې چې دي دا ویل چې دا سنت یا هغې خلاف مکروه دي. بهرحال یو فرضو کې ترتیب وشي بل فرضو کې ترتیب ونشي لکه څنګه تاسو ویل نو یو مونږ چې صحیح شو بل چې دا مکروه ګرځي. البته چې کوم سنت دي نو کچرې مثلا یو کس ته عالم تر کیفه ووایي او بیا پسې لیلا فی قریش ووایي او بیا په همدغې څلور رکاتو سنتو کې په دریم رکات کې بیا عالم تر کیفه ووایي بیا پسې لیلا فی قریش ووایي نو څه ګناه پکې نشته. په دوو رکاتو کې ترتیب ضروري دی په څلور واړو رکاتونو کې ترتیب ضروري نه دی دوو رکاتونو کې ترتیب په سنتو په نفل وغیرہ کې ضروري دی. الحمدللہ شب قدر نه چې حضرت علیہ السلام انسانو بیا ان پیرے نو نفرشتوا
او حضر علیہ السلام نبیو کا ولیو نو پا دے کے علماء کرام اختلاف دے اکثر علماء کرام دیہان دے تا طرف تلے چی دا دا اللہ نبیو او بعض علماء کرام وائی چی نا دا ولیو اللہ دا اللہ ولیو او با پا دا شو بیا دا جوان دے دے که وفات شو دے پا دے کے علماء کرام دو رائے دے یو رائے دا دا چی اللہ پاک وفات کردے پخپل عمر کے او آغی نا بعد جوان دے کردے دے یو رائے دا دے چی مرگ نا بعد دوبارہ اللہ پاک جوان دے کردے یو قول دا دے او دویم نمبر قول دا دے چی نا اللہ پاک ولا عمر ہمیشہ عمر ولا ورکڑے لا وفات نہ دے او قرب قیامت سر کل اللہ پاک وڑی وفات بشی او پادشو بی فور یو چکم کپنی دا پرپال پیسلیش وغیرہ دیر دنیا کپنیانی دی دے بارہ کے زبیا گزارش کوما چ سو پورے دیو کپنے پپیڈ باندھے یو مستقل طور باندھے لکل نے وش وش زدا کپنی پ دے دے طریقوں باندھے چلو ما اگے وقت پورے بند ناچی زاغی تا جواب نشی ورکولے زکا چ دا یو شریعت خبر دا حلال و دا حرام خبر دا پپٹ استرگو باندھے نورتا حلال ویلے شو او نہ پپٹ استرگو باندھے ورتا حرام ویلے شو زکا چ دا یو دینی ذمہ داری دا دے دا پارا گزارش کو ہر کلما گزارش کرے چ دا سے مسائلوں کے مکمل ریٹن فارم کے لکل پکار دی پپیڈ باندھے دا کپنے پر پیڈ باندھے آگے نہ بعد وہ بندے نہ چیز ان شاء اللہ جواب رکھی ان شاء اللہ صبح پروگرام کے بھی وزل بیا دوبارہ حاضری گو آگے وقت پورے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.